तवी suppose you stand on a swing instead of sitting on it will your frequency of oscillation increase or decrease तो for example कि मंगा पटाल बांधी उधरी को सही हुआ किसकी बजाय बैठने की बजाय अगर हम टाल पे खड़े हो जाए मतलब जो झूला है उस पर हम खड़े हो जाए बैठने की बजाय तो हमारे फ्रीक्वेंसी पे हमारे ऑसिलेशन पे उसका क्या असर पड़ेगा फ्रीक्वेंसी इंक्रीज होगी या डिक्रीज होगी तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे कि स्विंग जो है स्विंग ये जस्ट लाइक अ सिंपल पेंडुलम है दी मिसाल दचा दे द सिंपल पेंडुलम मिसाल दे दचा सिंपल द स्विंग और द सिंपल पेंडुलम फ्रीक्वेंसी में तब तक दागे फ्रीक्वेंसी से बराबर था f is equal to 1 divided by 2 pi under root g divided by ये आपको पता होना चाहिए कि इसकी फ्रीक्वेंसी इसके बराबर है बात समझ आ गई ये हमें याद होनी चाहिए इसके बाद हम पढ़ेंगे अब यहाँ पर आप ज़रा देखिए तो फ्रीक्वेंसी अगर 1/2 पाई तो मेरे पास कांस्टेंट है जी भी कांस्टेंट है ना तो अगर मैं सिर्फ फ्रीक्वेंसी और लेंथ के दरमियान रिलेशन देखना चाहता हूँ ना तो फ्रीक्वेंसी और लेंथ के दरमियान क्या है इनवर्स रिलेशन है मतलब अगर लेंथ को मैं इंक्रीज करूँगा लेंथ इंक्रीज होगा तो फ्रीक्वेंसी हमारे पास क्या होगी वो डिक्रीज हो जाएगी क्योंकि इनवर्स रिलेशन है ना फ्रीक्वेंसी क्या हो जाएगी डिक्रीज हो जाएगी या अगर मैं लेंथ को डिक्रीज करता हूँ लेंथ डिक्रीज होगा तो फ्रीक्वेंसी आपके पास क्या होगी वो इंक्रीज हो जाएगी फ्रीक्वेंसी विल बी इंक्रीज अब अगर एक बंदा वो खड़ा हुआ है स्विंग पे इस तरह खड़ा हुआ है आप ज़रा इस क्या करते हैं तो उसके हाथ तो उसने रस्सी का जो लेंथ है ना रस्सी के दरमियान और उसके हाथों के दरमियान लेंथ क्या है वो कम है इंतहाई क्या है वो कम है मतलब वो ज़्यादा लंबाई के साथ अगर बंदा खड़ा हो जाए तो वो ज़्यादा लेंथ कवर करता है ना अगर वो बैठा हो तो फिर उसका लेंथ ज़्यादा होता है दल लेंथ रस्सी कम दे पिछवा वल लेंथ से दी एग्जांपल मंगदा से भी खबर मंगदा से कुछ सिंपल पेंडुलम की मंगा खबर करेगा कि फॉर एग्जांपल मंगे बोब राज वड़न को द दीजे नवाफ लदीजे पर फासली तम सवाई लेंथ ऑफ पेंडुलम उनके मंगो बीच मंग सरा द स्विंग जस्ट लाइक अ सिंपल पेंडुलम दे लेंथ तगोरा अवल द लेंथ डेफिनेशन के चे द मतलब से लेंथ मतलब से लेंथ ऑफ अ पेंडुलम मतलब से द पॉइंट ऑफ सस्पेंशन नवाफला द सेंटर ऑफ मास अपोलो जे को फासला दा नगे तमंग सवाई ए तमंग लेंथ ऑफ पेंडुलम वाई सो तवाई लेंथ ऑफ डेफिनेशन से लिखमा चे द डिस्टेंस all over these are the distance from the point of suspension के जहाँ से ये पेंडुलम या जहाँ से ये टाल लटका हुआ है वहाँ से लेकर उस बॉडी के सेंटर ऑफ मास तक जो फासला होगा फ्रॉम द पॉइंट ऑफ सस्पेंशन to the center of mass of the body so the body comes center of mass to the center of mass of the body is called what is called length of pendulum ये पेंडुलम की लंबाई क्या होती है तो वो जहाँ से लटका हुआ है वहाँ से लेकर बॉडी के सेंटर ऑफ मास तक जो फासला होता है लेंथ इसका लेंथ ऑफ पेंडुलम अब यहाँ पर आप देखें इस केस में आप देखें अगर ये बंदा खड़ा हुआ हो ये यहाँ से फॉर एग्जांपल हमने स्विंग सस्पेंड किया हुआ हो तो इसका सेंटर ऑफ मास ये है और पॉइंट ऑफ सस्पेंशन ये है तो इसके दरमियान जो फासला है वो क्या होता है जो लेंथ होता है वो क्या होता है वो डिक्रीज होता है ना मतलब दागा पॉइंट ऑफ सस्पेंशन तक दे दी मुझे लेंथ डिक्रीज मुझे कम कस्ता सर बटाल बांधे बोला मुझे लेंथ डिक्रीज मंगो मुझे लेंथ डिक्रीज फ्रीक्वेंसी बसशी अब इंक्रीज फ्रीक्वेंसी बसशी अब इंक्रीज खबर बांधे पीछ बस और द्वे मंगो वायु तो फॉर एग्जांपल उस दा पर्सन जिकम दे पर ये टाल बांधे पास शुदा कीना अभी बैठ गया है अब देखो जब बैठ गया है ना अभी बैठा हुआ है तो अब इसका सेंटर ऑफ मास पॉइंट ऑफ सस्पेंशन से क्या है दूर है फासला दूर है जब डिस्टेंस ज़्यादा है इसका मतलब है यहाँ पर सेंटर ऑफ मास के दरमियान और पॉइंट ऑफ सस्पेंशन के दरमियान जो लेंथ है वो क्या हो गया इंक्रीज हो गया तो जब इंक्रीज होता है तो जब बंदा इस स्विंग पे बैठा हुआ होता है तो उसकी फ्रीक्वेंसी क्या हो जाती है वो डिक्रीज होता है तो हम कहते हैं शॉर्ट क्वेश्चन का मतलब यही था कि अगर बंदा जो है वो हमारे पास क्या हो कि वो स्विंग पे अगर खड़ा होने की बजाय बैठने की बजाय वो खड़ा हो जाए तो फ्रीक्वेंसी पे क्या असर पड़ेगा अब खड़ा हो जाए तो लेंथ डिक्रीज होता है तो फ्रीक्वेंसी इसकी क्या होगी इंक्रीज होगी अगर वो बैठा होता है तो पॉइंट ऑफ सस्पेंशन से लेकर सेंटर ऑफ मास तक का जो फासला है वो इंक्रीज होता है मतलब लेंथ इंक्रीज तो फ्रीक्वेंसी क्या हो जाएगी वो
Question number 10, which explain the difference between the speed of transverse waves traveling along a chord and a speed of a tiny-color part of the chord. We موږ ته په دې کې تاسو دا explain کې چې د transverse wave speed ټیک شو او چې موږ سره کومه transverse waves for example موږ سره په string کې produce شو یا په chord کې produce شو. chord مطلب string کې نو آی کې چې کوم د wave speed دی او د transverse wave چې کوم سپیډ دی مطلب چې کوم ټرانسفرس ویو دی کې پارټیکل موږ ته پته ده موږ ټرانسفرس ویو ډیفینیشن داسې کړو چې that type of wave in which the particle of the medium vibrate perpendicular to the direction of wave. For example که موږ د ټرانسفرس ویو ډیفینیشن ته وګورو ټرانسفرس ویو ډیفینیشن ته موږ وګورو نو کې موږ څه ویلو چې ټرانسفرس ویوز کې پارټیکل تاسو سره څه کوي اب وایبریشن کوي څه کوي وایبریشن کوي او ویو چې کوم دا بس کوي اب ټریولینګ کوي دلته موږ وایو چې د پارټیکل د وایبریشن د ډایرکشن او د ویو د موشن په ډایرکشن کې کوم انګل دی 90 مطلب دلته په پارټیکل اپ اینڈ ډاون زی او ویو با فارورډ ډایرکشن ها پارټیکل بس زی अब اپ اینڈ ډاون موشن کوي پارټیکل وسنګ موشن کوي اپ اینڈ ډاون د خپل مین پوزیشن نه برا او کته زی او چې کوم ویو د ویو کوم پروډوس شو نو ویو چې کوم دا اب کوم ډایرکشن کې زی اب با فارورډ ډایرکشن کې نو فرق پکې دا شو چې کوم ټرانسفرس ویو دا چې کوم پارټیکل دی نو هغه اپ اینڈ ډاون زی او چې کوم ویو دا ابا فارورډ ډایرکشن ویو ریفریکټ ایٹ د باونډري اف شیلو اینڈ ډیپ واټر چې ولی ویو چې کوم دا هغه په شیلو واټر مطلب کم گہرا پانی او ډیپ واټر کې چې کوم دی ویو ریفریکټ کیږي ریفریکشن مونږ ویلو ریفریکشن مونږ ویلو چې دا سری د بینډینګ اف ویو چې کله یو ویو د یو میډیم نه بل میډیم ته انټر کیږي د دې په سپیډ کې به چینج راځي په ډایرکشن کې به چینج راځي او په ویو لینث کې به چینج راځي مونږ په ریپلټینګ کې دا خبره کړې و نو ریفریکشن متا ته پته وی چې ریفریکشن کې څه چل کیږي دا بینډینګ دی بینډینګ او بل خبره مطلب دا چې کله یو ویو ریفریکټ شي هغه بینډ شي نو کې به څه به چینج راځي دا به تاسو د سپیډ چینج کیږي ٹھیک شو نو مخې فار ایگزامپل سپیډ سلو چې کله دا بل میډیم ته انټر شي سپیډ به سیوا شي لکه یو شیلور واټر دی یو ډیپ واټر دی یاد ساته چې په کم گہرا پانی کی وبسي هغه سلو زی او په ډیپ واټر کې پانی کیا ہوتا ہے وہ تیز رہتا ہے اور ویم به سے چینج شي بل ډایرکشن چینج شي فار ایگزامپل که دا وی مخې سټریټ وی اوس پس شي دا بکرو پات شي یا خپل ډایرکشن نه به انحراف او درې خبره څه شو او ویولین کې به هم سرازي چینج راځي لکه فار ایگزامپل زه تاسو خبرو کوم چې دا ما سره ټریپل ټینک ټیک شو کنه نو موږ ریفریکشن فینامنا موږ څنګه سټڈی کولا چې دې کې موږ یو obstacle کې خو سو کې خو د obstacle د obstacle نو بدی پاتې کوم دی یو میډیم مطلب دلته وتا سره شیلو واټر شو کم گہرا پانی بشو او دینه بدی خو کم واټر شو ډیپ واټر شو فار ایگزامپل دلته موږ ویو ریډیوس کا سټریټ ډیپر په ذریعہ باندې یا د سرکولر ډیپر په ذریعہ باندې او کې موږ ور ډیپ فار ایگزامپل موږ سره سټریټ ویوز پروډوس او دا سټریټ ویو چې پروډوس شي دي نو فار ایگزامپل په شیلو واټر کې د سپیډ سوي ما تاسو ته شیلو واټر کې د سپیډ سوي کم او دا د ویو ډایرکشن دی ګوره چې دا کله د یو میډیم نه بل دا شیلو واټر یو میډیم دی او ډیپ واټر سره بل میډیم دی دلته دی ویولین څه دی ویولین ته سیوا دی ویولین ته څه دی سیوا دی ویولین مطلب د کرست او ټرپ مینس کې فاصله څه د سیوا ده چې دا کله بل میډیم ته انټر کیږي چې ریفریکشن کې خو ویو د یو میډیم نه بل میډیم ته ځي په ریفلیکشن کې نه ځي په ریفریکشن کې هغه واپس په ریفلیکشن کې واپس بونس به کیږي چې دا کله انټر شونه یو خو دا ویو څه شي ډایرکشن به چینج ډایرکشن څه شي دا به چینج بل وسو شي دا ویو چې کوم راغلي د ویولین په انتهایی کم شي دا کرست او ټرپ په یو بل ته رانږدې شي او بل د دې سپیډ بم چینج شي دلته دا واټر ویو چې کوم دي دا په سلو رفتار سره روان وي دلته با په تیز رفتار سره نو دغه وجه دا چې تاسو سره ویو چې کوم دی د obstacle چې کوم باونډري د الټر ریفریکټ کی ریفریکشن وجه دا شو چې دلته تاسو سره د سپیډ چینج شو ډایرکشن یې چینج شو او ویولین ته چینج شو د دې چینجینګ د وجه موږ سره ویو سکیږي په باونډري باندې ریفریکټ کیږي ها شارټ کوېسچن نمبر 9 کې تاسو وایي what is the effect of diffraction if the opening is made small diffraction phenomena موږ ویلو چې کله موږ سره ویو چې کوم دی د یو obstacle نه اراوند یا د یو کارنر نه اراوند گیر چا برس شي سپریډ شي یا بند شي نو هغه بندینګ او سپریډ ته موږ ویلو diffraction ٹھیک شو diffraction basically څه چیز دی spreading and bending of waves په د چانه گیر چا پیرا bending of waves د یو اوپننګ نه گیر چا پیرا ټیک شو نو هغه ته موږ سوال به ته موږ ډایفریکشن وایو موږ ته وایي
چې تو فار ایگزامپل موږ هغه ډایفریکشن فینامنا موږ په ټریپل ټینک کې څنګه ابزرو کړی و چې هلته موږ یو اوبسټیکل ایښو دی خو دا اوبسټیکل په منځ کې موږ یو ورکوټی شان دی اوپننګ پرېښو نو اس کو فار ایگزامپل ویو د دې نه پاسي دا سټریټ ویو شو چې کله دې نه پاسي the bending and spreading of wave around the corner نو چې دا کله پاسي یو بدا سرکولر ته دا را بند شي تاسې سب شي را بند بشي او بل بس شي په آل ډایرکشن کې بدا شي دا بس سپریډ شي نو وی کدا اوپننګ موږ سره سمال وي ډایفریکشن فینامنا باندې څه اثر کوي زموږ اورس خبره کړې و کدا اوپننګ چې کوم دی دا اوپننګ کدا د ویو لینث سوي دا غي نه سمال وي یا دا غي برابر وي دا خبره موږ کړې و چې کله دا اوپننګ یا دا هول چې کوم دی یا دا موږ سره څه شي دا د ویو لینث نه ورکوټي وي یا دا غي برابر شي بیا به ډایفریکشن فینامنا اساسي کیږي اب میکسیمم وي spreading or bending با موږ سره سوي او سیوا کیږي نو کله چې موږ دا اوپننګ سمال کو ډایفریکشن فینامنا وسکیږي دا با میکسیمم کیږي